د جنوبی وزیرستان فرانټیر کور سکول وانا د تعلیم په میدان کې یو مهمه اداره ده چې تاریخي اهمیت لري. د سکول پرنسپل ماهد افریدی په وینا د فرانټیر کور سکول بنیاد په کال 1920 کې ایښودل شوی و او لاغه وخت راسې دې تعلیمي ادارې ګڼ شمېر انجینران، ډاکټران او افسران پیدا کړي دي. د دې سکول نه ډېر ښه خلک چې کومي په ښه ادارو باندې په ډېر ښه پوسټونو کې چې کوم دي، کنه هغه هغوی ته جاب ملو شوی ده، که هغه انجینیرنګ ده، که هغه طب ده، که هغه ډاکټري ده، میډیکل ده، که هغه فضایه ده، که هغه نوي ده، داسې هغه پولیټکس ده، دا ټول فیلډ ته چې کوم دي ډېر ښه کسان ته دي. زه په دې باندې فخر کوم او دا سکول چې کوم ده دا فرنټیر کور چې کوم ده کنه په لیمټ ریسورس کې چې کوم ده کنه هغه آرن کوي، او د موږ مقصد چې کوم ده د علاقې ته چې کوم ده کنه خلکو ته د تعلیم رڼا رسول ده. د پرنسپل وینا ده چې دا مهال په فرنټیر کور سکول او کالج کې نرینه او زنانه زده کړې ترلاسه کوي، چې پکې یتیمانو طالب علمانو ته مفت تعلیم ورکول کیږي. طالب علمان وایي چې معیاري تعلیم ترلاسه کولو سره یې په ژوند کې مثبت بدلون راځي او غواړي چې ښه ډاکټران او انجینران جوړ شي چې دغه شان د خپلې خاورې او ملک نوم روښانه کړي. مو تقریبا دوا کلاسی چې زدل تر غلای دا سکول دا نور سکولینه نه ډېر ډیفرنت ہے، مطلب بیل تا فیسیلیټیز ډېر زی تا فیسیلیټیز نشته پرووایډ کیږي. مو فیورټ سبجیکټ چې کیند دا کمپیوټر ساينس دا، او زه په فیوچر کې دا غواړم چې زه سافټویر انجینیرینګ وکړم. دلته مشرک دې حال کې امداد وکړي. دلته سبا کې ما ډېر زبردست فیسیلیټیز دي، کمپیوټر لیب، بایو لیب، کیمستری لیب. مو خواهش دا ده چې زه ډاکټر جوړ شم، ځکه چې د مش په فیملی کې بخی ډاکټر شتانه انجینر د تعلیم لکه کمای دی. زه دا غوړو چې زه خپل ډاکټر شوم. د بلابل سیمو سره تعلق لارون کې دغه د سکول ماشومان وایي چې د اف سی په مرسته سره چلیدونکي سکول کې ورته ټول اسانتیاوې برابر شوې دي، او د سیمه تعلیمی ادارې پسمندګی ته په کتلو سره دغه شان نورې تعلیمی ادارو جوړول هم ضرورت دی. نورعلي وزیر، جنوبی وزیرستان، وانه.